ځینې الفاظ داسې چې هغه انګلیش ژبې لفظي انګلیش ژبې لفظي تاسو داسې کار وکړئ چې انټر یې کړئ نو تاسو ته ریډ لاین ورکړه تاسو به دا خو سپیلنګ ټیک دی دا ریډ لاین یې څه ورکړه بیا تاسو یو کس نوم ولیکئ صحیح ده که لکه زه لیکم صدام خان نو بعض اوقات داسې کار وکړه چې دا انډرلاین یې کړه څه یې کړه انډرلاین یې کړه او وجه دا چې دا د سره څه کې نه وي چې هغه ته بلټ ان ډکشنري ویلی شي صحیح ده که او په هغه ډکشنرۍ کې څه شی کوي د سره غونډ انګلیش الفاظ پراته دي او انګلیش بیا دوه قسمه دی یو امریکن دی او یو برټش انګلیش دی د دواړو الفاظ د کې شوي پراته وي خو بعض اوقات یو لفظ انټر کړی سپیلنګ وایي صحیح خو تا ته ریډ لاین کا چې دغه سپیلنګ غلط دی سپیلنګ ټیک خو څه کې صحیح چې هلته د سره ډکشنرۍ کې دا لفظ دی چې نه نو دی بیا نه پېژني دی چې کوم غلط لفظ هغه کړه اوس کېدای شي دا صدام اعلان دی هغه نه کړه انډرلاین نه کړه دا د سره ډکشنرۍ کې داسې بل یو لفظ راته وښوئ لکه امجد پکړه اوس امجد دا سپیلنګ وایي صحیح هغه دی لفظ دی خو انډرلاین یې کړه او وجه دا چې امجد سپیلنګ ټیک دی خو د سره ډکشنرۍ کې نشته دی چې کې نشته ډکشنرۍ کې نشته نو ته به اوس څه کړې چې ته به راشې داسې کار وکړې چې دا امجد لفظ به ته ډکشنرۍ ته ایډ کړې چې دا تا له څه کوي نه انډرلاین کوي نو را به شي دلته رایټ کلیک به وکړې صحیح ده که نه بیا به راشي چېرته ورډ آپشنز له به راشي ورډ آپشنز کې به داسې کار وکړې چې پروفینګ له به راشي صحیح ده که نه بیا به راشي چېرته کسټم ډکشنریز له دلته به ته کلیک کړې دلته چې تا کلیک کړه دلته به څه باندې کلیک کړې په ایډیټ ورډ لیست باندې به کلیک کړې او دلته به څه وکړې دا نوم به ولیکې لکه ما ولیکل چې امجد صحیح ده که دا به څه کړې ځان سره ایډ کړې دا به ته اوکې کړې او دا به ځان سره څه کړې اوکې کړې او دلته دا هم اوکې کړه نو اوس امجد څه وشو دینې هغه طریقه دا انډرلاین چې کوم ریډ لاین و هغه طریقه مطلب دا چې دا سپیلنګ تاسو ته څه دی اوس ټیک دی او سپیلنګ خو مخکې ټیک خالي نه پېژانده ډکشنرۍ کې نور سره اوس سره ډکشنرۍ کې ایډ شو بیا که داسې کار وشو چې بس دا امجد لفظ شو یا بل یو لفظ شو او دا زه لیکم او دا خو کار دی چې ما ته انډرلاین کړه نو داسې کار به کوې چې دا به ته ډکشنرۍ نه واپس وباسې څه به کړې واپس وباسې واپس د ایستو طریقه هم دا چې را به شئ ته ورډ آپشنز له به راشئ چې کوم آفس بټن دی ته ویلی شي دلته به راشئ ورډ آپشنز له به راشئ په دغه کې به راشئ ته شي پروفینګ له به راشئ یا کسټم ډکشنریز چې کوم دی دلته به کلیک کړئ او دغه کې به ایډیټ ورډ لیست ته راشئ او دغه کې به چې کوم هغه لفظ دی هغه وګورئ لکه دا امجد لفظ دی صحیح ده که نه هغه به دې نه ډیلیټ کړئ دا به ځان سره اوکې کړئ دا به اوکې کړئ او دلته به هم اوکې کړئ نو ګوره لفظ یې تاله څه کړه واپس یې چې کوم دی تاله لفظ ارګې چې مطلب دا غلط دی نو دغسې کار چې کوم دی موږ دا ټول پروسیسینګ ته شی کار دا ورډ پروګرام یې کړه او دغه کې چې کوم دی موږ سره څه شی دی خپله بلټ ان ډکشنري ده کسټم ډکشنري چې ورته ویلی شي باقي د الفاظ د سره پیدا نه شوي مطلب موجود وي نو امید لرم چې دې پر به تاسو ورباندې پوه شوي نو داسې موږ له څه شی کړه د سپیلنګ او د ګریمر چیکینګ دا چې کوم دی موږ له څه شی کړه ورډ پروګرام کوي بیا چې کوم دی یہ جو مایکروسافٹ ورڈ از یوز فار ډاکومنټیشن دا ډاکومنټیشن دپاره استعمالېږي اوس واټ از ډاکومنټیشن دا ډاکومنټیشن اصل کې موږ سره دی څه شی یہ چې بکس رایټینګ اینډ پرنټینګ کتابونه لیکل او بیا پرنټ کول لیټرز رایټینګ اینډ پرنټینګ ورسره لیټر یې خطونه لیکل او پرنټ کول نیوز پیپر رایټینګ اینډ پرنټینګ دغسې نیوز پیپر اخبارونه ورسره میګزین رسالې دا څه شی کول مطلب پرنټ کول او لیکل رایټ کول او پیپرز رایټینګ اینډ پرنټینګ او دا هم پیپر اسکولو وغیره چې کومې پیپر دي دا ورباندې څه کول مطلب لیکل او بیا پرنټ کول نو دا ټول څه ویلی شي دې ته ډاکومنټیشن ویلی شي صحیح ده که او په دغه لپاره څه ضرورت زیات وي دې لپاره ضرورت موږ سره زیات وي د ورډ چې کوم پروګرام دی د هغه زیات وي کنه چې ورډ فایل از کال ډاکومنټ ورډ چې کوم فایل دی صحیح ده که نه دې ته څه ویلی شي ډاکومنټ ورته ویلی شي کله چې ته کنټرول ان پریس کړې نو ډاکومنټ ته راوسته کنټرول ان ما پریس کړه نو دې ته پاسې څه ورته ولیکل ډاکومنټ یې ولیکل صحیح ده که مطلب دا چې دې ته څه ویلی شي ډاکومنټ ورته ویلی شي هغه نه پس که بیا ته څه نوم ولرکړي او ورکولی شي ورډ چې کوم خپل فایل دی هغه ته څه ویلی شي ډاکومنټ نوم ورته اخیستی شي اوس ډاکومنټ څه ته ویلی شي ان د کلیکشن اف پیجز از کال ډاکومنټ بیا چې کله ډېر پیجونه سره یو شي دې ته څه ویلی شي ډاکومنټ ورته ویلی شي دا اوس فلحال موږ سره یو له 2 پیجه وي او دلته تاسو سټیټس بار باندې کتا شئ 2 پیجه دي 2 پیجه نو دا موږ سره شاید ځان یو ډاکومنټ شو صحیح ده دغه تاسو پیجونه مطلب ډېر پخښتای شئ خدای نه علاوه راځو ډاکومنټیشن باندې تاسو پوه شئ